بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ تاسو دا وایو چې WDS څه شی ده، د څه په خاطر استعمالیږي، کوم ځای کې ته نه کار اخیستلی شو. WDS سروسز څه دي، د دې په باره کې به نن موږ هم عملاً کار کوو او هم مخکې له دې چې عملي کار وکړو باید په دې ځان پوه کړو. WDS یعنی وینډوز ډپلایمنټ سرور سروسز، وینډوز ډپلایمنټ سروسز یا وینډو ډپلایمنټ سروس. WDS موږ سره داسې یو سرور ده چې هغه د څه په خاطر د وینډوز د انسټال کولو په خاطر استفاده کیږي. نوم نه معلومیږي. موږ که وغواړو څه وکړو، کمپیوټر ته وینډوز وکړو. کمپیوټر ته موږ د څو طریقو نه وینډوز کولی شو. د فلش له لارې نه کولی شو کمپیوټر ته وینډوز انسټال کړو، صحیح ده که نه؟ CD د لارې نه کولی شو، فلاپي ډسک نه کولی شو، نیټورک د لارې نه کولی شو. اوس موږ او تاسې یو اداره لرو. په اداره کې داسې نه کیږي چې تاسې ځئ څه کار کوئ، کمپیوټر خرابېږي بیا CD در سره ګرځوئ، دې ته CD انسټال، دې ته وینډوز انسټال کړه. نو اداره خو باید ټول یو بل سره څه وصل وي، نیټورک لري. اوس دلته موږ او تاسې فرض مثال اندازه موږ اداره ده، یو سویچ ایښودل شوی ده، دا به لږ راواخلو وړوکی وي، صحیح ده؟ دا څه شی ده؟ یو سویچ ده. او دلته یو څو دانې کمپیوټرونه دي د ادارې، 60 دي، 50 دي، 200 دي، 10 دي، 10 دي، فرق نه کوي. د ادارې موږ مطرحه دا کمپیوټرونه موږ دلته ولګول، کنټرول نیسو، دا کاپي وباسو، دا راوړو دلته، دا راوړو دلته، دا راوړو دلته. دا د ادارې کمپیوټرونه ټول د چا سره وصل دي؟ سویچ سره وصل دي. دا موږ ولګول د سویچ سره. اوس زه غواړم دې ته انسټالیشن وکړم، دې ټولو ته کېدای شي دا 200 کمپیوټرونه وي. اوس که CD نه انسټالیشن کوم 200 CD ماته پکار دي، او هر کمپیوټر باید CD روم هم ولري او CD جوړه هم وي. خو بیا ماته مشکل را جوړي، کنفیوژن جوړېږي پکې. زه که فلش د لارې نه کومه نو څه وکړو؟ 200 دانې فلشونه باید زه ولرم چې زه 200 کمپیوټرونه د وینډوز انسټال وکړم. هر یو ته دا معنی وخت هم ډېر نیسي. خو اوس موږ وایو چې نه، اداره کې سړی داسې نه کوي چې دا کار اجرا کوو. اوس موږ څه کار کوو؟ یو دانه سرور دلته ږدو. څه کوو؟ سرور یو دانه دلته ږدو موږ تاسې یو سرور کمپیوټر، او په دې کې وینډوز سرور انسټالوو. څه شی پکې انسټالوو؟ وینډوز سرور په دې کې انسټالوو. اوس زه اوس وایم چې هر سړی دې بس لامدې نه انسټالیشن کوي، پوه شوې؟ فقط دې سره کنیکټ اوسېږي، دې نه دې دا انسټالیشن وکړي. نو خالی سرور خو کار نه کوي، دې کې یو وینډوز پکې سرور انسټال ده، او بل پکې چې شی انسټالوو ما WDS انسټالوو، وینډوز ډپلایمنټ سروسز. کله مو چې دلته WDS انسټال کړ، کم وینډوزونه چې موږ ته پکار دي لکه وینډوز 7، وینډوز 8، وینډوز 10، وینډوز سرور، د ټولو وینډوزونو ایمیج راخلو په دې WDS کې ځای په ځای کوو. د WDS کې څه کوو؟ ځای په ځای کوو. کله مو چې دا دلته ځای په ځای کړه، د هغه نه وروسته اوس هر چاته چې وینډوز پکار وي له همده ځای نه انسټالوي. کومه وینډوز انسټالوي دلته خو ټولې پرتې دي پکې، وینډوز سرور کم ایډیشن یې هم پریمیم ټول اخلو. نو چې کوم وینډوز زموږ پکار دی هغه ټول دلته څه کوو؟ انسټالوو. نو دا WDS سرور دلته موږ تاسې پلیس کوو، پوه شوې؟ خو اوس د WDS سرور ریکوایرمنټ یا څه شی پری ریکویسټز یا چې WDS سرور باید کار وکړي، د هغه نه مخکې بعضې څه شرایط دي باید هغه موږ پوره کړو. اولین شرط موږ سره دا ده، اولین شرط چې موږ او تاسې باید فرست should have a server operating system. موږ باید په WDS چې کوم ځای کې انسټالوو په هغه ځای کې باید وینډوز کم وینډوز انسټالوي، سرور انسټال وسي. یعنې نشئ کولی چې تاسې په کلاینټ سایډ وینډوز 7 او وینډوز 10 په دې کې هغه انسټال کړئ WDS. دویمه خبره دا ده must be active directory controller or member. یا باید د ډومین یو بخش وي او یا باید په خپله ډومین کنټرولر وي. یاد مو ده داسې ده چې یا باید خپله په همدې کې همدغه که سرور کې اکټیو ډایرکټري انسټال وي، دا ګوره شرایط دي. یا باید په دې کې خپل اکټیو ډایرکټري انسټال وي، او یا باید دی څه شی اوسېږي؟ د اکټیو ډایرکټري ممبر وي، ور ګروپ کې نه وي. دا باید اکټیو ډایرکټري کې شامل بیا دي. ته ورسېدې په دې مفهوم که نه؟ او دغه WDS انسټالوم مخکې له WDS نه، یا باید په دې کې ما اکټیو ډایرکټري انسټال کړي وي،
یا دا باید ما یو ډومین ته جوین کړی ښه که اکټیو ډایرکټري هم نه وي پکې خو یو ډومین کې باید جوین وي نو دا 2 شرط دي ښه بل must have installed DHCP and configured او فعال شوی باید اوسي موږ باید هم DHCP انسټال کړی وي او هم مو باید کنفیګر کړی اوسي ځکه دغه کمپیوټر کې وینډوز نشته دې کمپیوټر کې اوس وینډوز نشته نوې ورته وینډوز کومه نو دا باید له دې سره کمیونیکیشن وکړي که نه کمیونیکیشن دپاره څه ضروري ده آی پی اوس دې کې خو چالاندېږي نو وینډوز پکې بیخي نشته نو زه دته آی پی څنګه ورکړم نو زه په دې سرور کې باید DHCP مو لرم چې نوی کمپیوټر چالاندېږي په هغه وخت کې دې کمپیوټر ته اتومات څه ورکړي آی پی ورکړي نو DHCP اکټیو ډایرکټري دا هغه ریکوایرمنټ دي چې مخکې د دې تاسو WDS انسټالوئ دا شرایط پوره کوي ښه او بیا په څلورمه مرحله کې انسټال WDS ښه چې کله مو دا ټول شرطونه پوره کړل WDS څه وکړئ انسټال کړئ WDS مو چې انسټال کړ د دې نه وروسته اډ وینډوز ایمیجز د وینډوز ایمیجونه اډ کړئ ښه یا وینډوز 7 یا وینډوز 10 یا هر یو چې وي اوس دې کې چې د ټول وینډوزونه انسټال کړل څنګه د دې نه انسټالیشن کیږي دا کمپیوټر چې نوی چالاندېږي F12 وهو که نه F12 چې وو څه راځي boot from CD boot from hard disk boot from USB الته boot from network option هم راځي الته موږ ورته څه وایو خالی دونه ورته وایو چې boot from network او دی باید له سرور سره په همغه وخت کې صحیح کنیکشن ولري نور نو انسټالیشن موږ له هغه ځای نه شروع کولی شو اوس راځو عملا موږ تاسې دا کار ګورو چې څنګه وکولی شو دا ټول ریکوایرمنټ پوره کړو نو موږ ځان سره دلته وینډوز سرور لرو صحیح ده که نه خو په دې کې اکټیو ډایرکټري انسټال لرو مشکل نشته ده اما څه شی ده DHCP نشته ده آفرین نو موږ DHCP اډ کول غواړو ځکه چې دا بیا خلکو ته اتومات آی پی انې ورکړي نو تر څو پورې انتظار باشو د دې لوډینګ ختم شي ښه او د هغه نه وروسته راځو په دې کې DHCP هم اډ کوو صحیح شو اکټیو ډایرکټري هم لرو ګوره DNS هم لرو فایل سرور هم لرو خو DHCP نه لرو اډ رول اینډ فیچر ته راځو او رول اډ کوو نیکسټ د کم رول اډ کول غواړو DHCP سرور دا ټیک مارک کومه اډ فیچر نیکسټ بیا هم نیکسټ معلومات بیا هم نیکسټ په دې خو پوهېږئ بیا هم نیکسټ یس نو تر څو پورې چې انسټالیشن ختمیږي ویډیو پاس کوو انسټالیشن تکمیل شو دوباره راګرځو کنفیګریشن ته بیا خو خیر اوس DHCP انسټالیشن تکمیل شو د دې کنفیګریشن په خاطر راځو بیا موږ DHCP خلاصو ښه چې DHCP کنفیګر کړو اول خپل ځان ښه مطمئنه کړئ چې DHCP مو په درست شکل سره کار کوي ښه بیا د هغه نه وروسته WDS انسټال او کنفیګر کوو IP ورژن 4 ته راځو یو سکوپ جوړو نیو سکوپ اوس مو خوښه که د IPv6 سکوپ جوړوئ هغه هم کولی شي جوړ کړئ اوس پوهېږئ که د V4 جوړوئ نو موږ IP ورژن 4 جوړو نیم ورکوو فرض مثلا سکوپ ته نوم عزیزي په نوم باندې یو سکوپ جوړو صحیح ده نیکسټ 192 180 یو او 50 نه واخله 50 نه 80 نه واخله IP ورکوه تر څو پورې تر 192 یو ډاټ څو پورې 250 پورې خلکو ته IP ورکوه پوه شوې د 80 نه مخکې IP چاته مه ورکوه دا هم راواخیسته چې وایي سټارټینګ ادرس وایي صحیح نه ده نه اکسبر کې 192 ډاټ یو ها دلته مې 88 نه دا ورکړی دلته مې 88 کړی که نه ښه صحیح شو تر 200 پورې 25 پورې او دا نیکسټ صحیح ده که نه DNS IP نه خو مې ونه رسولی که مې ورسولی دا هغه نه رسوي هغه سره څه کار لري نیکسټ راوټر هم نه لرو پوه شوې DNS کې سرور نیم موږ سره څه شی ده سرور 1 ایکسپینډ صحیح شو ویلیډیټ کوي ګوري چې DNS صحیح ده او که نه ده صحیح ده که مشکل نه لري نیکسټ کا او بیا نیکسټ او فینش نو DHCP دلته موږ کنفیګر کړه د دې ټیسټینګ په خاطر راځو عملاً ګورو چې آیا DHCP په درست شکل سره کار کوي او کوي نه کوي نو موږ راځو د خپل کمپیوټر نه څه کار وباسو IP لرې کوو اپډیټ اټومیټیکلی کوو ښه پراپرټي ته راځو انټرنیټ پروټوکول ورژن 4 IP یویشت ده که نه دا مې لرې کړله اوس ګورم چې دا IP لري که نه ښه علیکم السلام استاد د DHCP کلاسونه کوم لرو
ها اوس موږ څه غوښتل دین آی پی ختمو ختم مې کړه مې نه کړه ختم کړه اوس راځو زه غواړم د دې آی پی وګورم چې اوس کوم آی پی لري که نه لري ښه نو راځو په نتورک شیرینګ سنټر ته چینج اډاپټر سیټینګ ته لوکل ایریا کنیکشن سټیټس ډیټیل اوس ګور آی پی یو اتیا بس صحیح ده کنه ډي سی پی درست شکل سره کار کوي نو اوس راځو دلته موږ تاسو دبليو ډي اس انسټالو سه انسټالو دبليو ډي اس نو راځو سرور منیجر خلاصو او اډ رولز اند فیچر تر کله چې دا لوډینګ کې وخا کلیک مکوئ پوه شئ بیا هنګ کیږي اډ رولز اند فیچر نیکسټ او د دې نه وروسته اوس موږ غواړو چې دبليو ډي اس انسټال کړو نو ګورو دلته موږ سره آپشن وجود لري د دبليو ډي اس یا وینډوز ډیپلایمنٹ سروسز په نوم دا فیچر اډ کوو اډ نیکسټ او بیا هم نیکسټ هغه معلومات درته راوړل پوه شئ چې یو کن وینډوز ډیپلایمنٹ سروسز ټول موږ چې مخکې خبرې پې وکړلې نیکسټ کا او ریسټارټ د ډیسټینیشن سرور اتوماتیکلی اف ریکوایرډ که ریسټارټ ته ضرورت شي اتومات د ریسټارټ شي انسټال نو د دې نه وروسته په کمپیوټر کې دبليو ډي اس څه کیږي انسټالیږي ښه نو دا بلک ټایم اخلي چې تاسو پورې د دې انسټالیشن تکمیل شو یاد وساتئ چې کم وینډوز تاسو اډ کوئ دا سی ډي یا الټرایزو ایمیج یا په یو اس بي کې هغه وینډوز په تاسو ځان سره ولرئ چې هغه دبليو ډي اس ته اډ کوئ ښه اوس د دې لپاره موږ تاسو ګورو چې دا څنګه اډ کوو څنګه کنفیګر کیږي او 2 منټه صبر کوو تر څو د انسټالیشن مرحله اخر ته ورسیږي نو ټایم پکې نه لګي ویډیو دې هم رواني تر څو شاید یو 2 منټه وخت ولسی تر څو تکمیل شي صحیح شو نو دبليو ډي اس انسټالیشن شو تکمیل شو خو د دې کنفیګریشن لا پاتې ده څنګه کوو راځو سٹارټ مینیو ته او په آل اپلیکیشن کې دبليو ډي اس یا وینډوز ډیپلایمنٹ سروسز دې څخه خلاصو یا سرچ کوو هر رقم تم چې خوښه یا سرور منیجر نه خلاص کړئ اوس ګورو موږ راځو سرور ته زموږ سرور همدا یو سرور ده کنه سرور ورډ رائټ کلیک ورته چې کنفیګر سرور دا سرور څه وکړه کنفیګر کا ګوره موږ ته څه وایي بیفور یو بګین مخکې له دې چې ته شروع کې انشور دیٹ د فالوینګ ریکوایرمنٹ آر میٹ ځان مطمئن کړه چې دا شی دي دا سرور از ا ممبر اف ان اکټیو ډایرکټری ډومین موږ ویل چې دا یو ممبر ده یا خپل ده ډي سی پی ور باندې څه شي دي انسټال دي پوه شئ او ډي ان اس مو انسټال ده نو ډي اکټیو ډایرکټری انسټالو نو طبيعي خبره ده چې ډي ان اس خو باید ولري ځان سره پوه شئ او بل د سرور هاز انټرفیس نو فارمټ هم ټول انټرفیس موږ لرو نن سبا انټرفیس او فټ خو پیژنې کنه خبرې په وکړي پارټیشن دی باید سره کم تی انټرفیس وي ډي ان اس باید د صحیح کار وکړي ډي سی پی دی باید صحیح کار وکړي اکټیو ډایرکټری کې دا ټول ریکوایرمنٹ موږ څه کړی دي پورا کړی دي کنه اوس راځو نیکسټ اوس ته چې دا غزون جوړه سره کم ته سرور جوړه انټیګریټډ وذ اکټیو ډایرکټری ک سټاند الان سره کم ته کوي که تاسو انټیګریټډ وذ اکټیو ډایرکټری که یاد وساتئ چې صرف هغه کمپیوټرونو ته بدای بیا وینډوز انسټالوي چې د څه شي ده اکټیو ډایرکټری کې شامل دي نور ته بیا نشي کولای نو موږ ورته وایو چې دا څه شي کا سټاند الان کا چې اکټیو ډایرکټری سره کم تړاو ونه لري اوس دغه ځای کې دا وینډوز چې موږ تاسو انسټالو دا وینډوز خو به فولډر کې ذخیره کیږي کنه ذخیره کیږي دا کوم فولډر کې دا وینډوزونه ایمیجونه ذخیره شي سی کې د ریموټ انسټال په نوم یو فولډر ورته جوړی چې پدې کې ورته امزه صحیح ده که بدلوي بدلې کوي نو زه نه بدلم نیکسټ د والیم سلیکټډ اوس موږ ته ویل چې دې کې خپل وینډوز هم د کېدل شي مشکلات جوړ کړي نو زه ته خیر فرق نه کوي پوه شئ نیکسټ دا امراخلو دا بیا نیکسټ فرق نه کوي اوس ګوره دلته موږ سره یو اپشن ده do not respond to any client computer his client computer ته جواب ما ورکوه ګوره هغه اکټیو ډایرکټری مې دا څه وکړ انټیګریټډ مې کسټم سٹینڈ اعلان میں کا سٹینڈ میلان میں کا او چې کله څوک وینډوز انسټالي یوزر نیم او پاسورډ ته نه غواړي ښه مستقیم رن کوي او اکټیو ډایرکټری سره انټیګریټ کړی وای بیا وسو چې چا اکاونټ درلوده کنه یوزر نیم او پاسورډ به غوښته اکټیو ډایرکټری کې کوم وینډوز یو انسټال ولا کنه کوله پاغه اصلي مفهوم باندې ورسېده کنه چې هغه مطلب دا ده نو موږ سټینډ اعلان کړی چې انسټالیشن وخت موږ نه پاسورډ نه غواړي اوس ګوره بل خبر do not respond to any client computer کدا مې کلیک کړ دبليو ډي اس میں انسټال کو خو اس کلاینټ ته ریسپانس نو بیا فائدہ څه شو د څه نه کوو کنه پوه شئ ریسپاند اونلی ټو ناون کلاینټ کمپیوټر کدا کلیک کو هغه کلاینټ کمپیوټرونه ته کوم چې موږ سره په اکټیو ډایرکټری کې وصل دي
نو کمپیوټر کې وینډوز نشته هغه به اکټیو ډایرکټري ته جوین سوي څنګه مشکله ده کنه نه اون کمپیوټر ښه بیا صرف هغه کمپیوټر وته کوي چې کوم یو ځل جوین شوی دوباره ورته وینډوز تازه کوي هغه او کنه نه کیږي نو زه ورته چې ریسپانډ ټو آل کلاینټ کمپیوټرز ناون اینڈ ان ناون هر چاته ریسپانس ورکا وینډوز انسټال کوي کومه غټه خبره نه ده کولای کوي که ناون دا او که ان ناون دا اوس هر سړی ډایرکټ وینډوز انسټالولی شي خو که چیرې زه دا آپشن کلیک کوم ریکوایر اډمنسټریټیو فار ان ناون کمپیوټرز هغه کمپیوټرونه چې موږ سره په اکټیو ډایرکټري کې نشته ده هغه به یو ځل دې ځای نه موږ اجازه ورکوو که دې ځای نه مو اجازه ورنکړه بیا نشي کولی نو زه ورته نه ضرورت نشته ده چې اډمنسټریټر ته اپروول ته نیکسټ اوس ګورو دا سرور څه کېږي کنفیګر کېږي دا خو هغه آپشنونه ورته تنظیم کړل اوس کم وینډوزونه ته غواړې د WDS ته څه وکړي اډ کې اوس ګورو موږ تاسې لا تر اوسه موږ دا جوړ کړه فینش سرور مو جوړ کړه سټاپ ده نو زه راځم ورته چې دا څه وکړه سټارټ کړه نو سرور څه وشو سټارټ به شي که به نه شي صحیح شو که نه خو په دې کې ګوره انسټال ایمیجونه نشته ښه بوټ ایمیج نشته ده دا دوه فایلونه به تاسې اډ کوئ د هرې وینډوز نه هر وینډوز کې سورسز فولډر کې دوه فایل وي یو انسټال ډاټ ویم بل بوټ ډاټ ویم په نوم هغه دواړه فایلونه به یو انسټال ډاټ ویم ته اډ کړي بل به بوټ ایمیج ته اډ کړي اوس که زه راځم کمپیوټر کې وګورم ګوره ښه ما دلته فلش اچولی په فلش کې وینډوز شته ده ښه نو د دې وینډوز نه زه هغه انسټال ایمیج هلته اډ کوم رایټ کلیک اډ انسټال ایمیج بیا ایمیج ګروپ باید ولري کنه ایمیج ګروپ وینډوز 7 ګروپ ورکا بل ګروپ ورکا چې بده کې دا ټول اډ کړي نو زه ورته نوم یې چې شي همدا ایمیج ګروپ ون صحیح ده نیکسټ فایل لوکیشن ایمیج فایل چیرته ده موږ سره کومل ده چیرته موږ سره که سی ډي کې وي نو سی ډي خلاصه کوي نو موږ سره سی ډي کې هم نه دا چا راخیستې وینډوز کې ده نو اس بي کې ده کم یو ده سورسز کې ښه که سی ډي کې وي که فلش کې وي د سورسز په نوم یو فولډر وي په سورسز کې دا اوس موږ انسټال ایمیج ده که بوټ ایمیج ده انسټال ده نو انسټال ډاټ ویم ورته راواخله ښه دا اوپن پوه شوې بیا یې نیکسټ کا کم بیک اپ اخلې ته زه دا ټول دومره دا ټول ایډیشنونه ته غواړې اډ کې نه زه عموما کم ایډیشن انسټالوم دا وخت نیسي ته دا چې ټول اډ کې ښه ده ښه چې دا ټول څه وکړه اډ که بیا د هر چا خپله خوښه که چا الټیمیټ انسټالو که چا پروفیشنل انسټالو که چا څه انسټالو نو زه دا اوس ټول نه اډ کوم ورته وایم فقط وینډوز 7 الټیمیټ پوه شوې الټیمیټ دا سروس پاک ون دا د دې ایمیج اډ که د دې نورو یو هم ما اډ کوه پوه شوې چې فقط دا یو وي که دا ټول مې اډ کړی وي هلته یې هغوی ته یې د انسټالیشن وخت کې اپشن ورکوو چې کوم انسټال یې ښه نو ما دا ټولو نه فقط څه اډ که دا یو ځکه که دا ټول اډ کړم ټایم لګیږي ښه وختونه نشته موږ سره نو موږ دا اډ کوو نیکسټ او نیکسټ اوس دا ایمیج اډ کېدلو حالت کې ده نو موږ تر هغو پورې چې دا ایمیج اډ کېږي پروسس ختمیږي ویډیو پاس کوو د دې د اډ کېدلو نه وروسته دوباره راګرځو ګورو چې موږ سره بل کوم سټپ باقي پاتې ده او دا هم پاس کوو ښه فینش بټن پریس کوو نو موږ تاسې یو ایمیج د وینډوز اډ کړه خو بوټ کېدلی نه شي یعنې نه وایي چې سټارټ کېږي هغه وخت کې د بوټینګ دپاره موږ تاسې یو ایمیج څه کوو اډ کوو نو په بوټ ایمیج باندې رایټ کلیک کوو اډ بوټ ایمیج او بیا هم زو زموږ بوټ ایمیج چېرته پروت ده بوټ ډاټ ویم فایل نیکسټ او بیا هم نیکسټ نو اوس دغه بوټ ایمیج هم اډ کېږي د بوټ او د انسټال ایمیج د دواړو اډ کېدلو نه وروسته زموږ د WDS کنفیګریشن څه وشو ختم ده نور ښه نور موږ کوم څه ته ضرورت نه لرو نور خو موږ سره فزیکل ماشین د ورچوال ماشین نه ده چې موږ هغه په ریکارډ کې راوړو هغه انسټالیشن سټیج ښه څه کوو که غواړو دې ته زه اوس وینډوز انسټال کوم مثلا یا وینډوز شته پکې یا نشته مشکل نشته ده کمپیوټر چې نوی چالندوئ ښه کمپیوټر چې څه کېږي نوی چالندېږي په هغه وخت کې که ډیل کمپیوټر وي ستاسو F12 بټنه به پریس کوي ښه څه شی F12 او هلته به ورته ووایي چې بوټ فرام نیټورک یا بوټ فرام NIC او که کمپیوټر مو HP وي بیا به F9 بټنه پریس کوئ څه شی F9 او بوټ فرام نیټورک به یې کوي هلته بیا راځي تاسو سره د دې نه وروسته بوټینګ سټارټ کېږي هغه نه به یې IP راځي نور ویډیو بندوو راځو عملا چې څنګه کولی شو دا وینډوز انسټالیشن مخ ته بوځو دا راخلو بندوو او اوکې نو دا به سټاپ کړو او وګورو چې دې ته څنګه وینډوز انسټالوو